تاریخ کو اگر دیکھا جائے تو 1930 سے مشہور ہو چکی ہے ادھر کے بزرگ کہہ رہے ہیں کہ ادھر ایک ہندو رہتا تھا یہ ہندو کے زمانے سے یہ مٹائی مشہور ہو چکی ہے اس ہندو کے ساتھ چچا اسرار الدین کا تعلق تھا تو اس ہندو نے چچا اسرار الدین کو یہ فن سکھا دیا پھر چچا اسرار الدین صاحب نے اپنے ہاتھ سے مٹائی بنائی اور ادھر کا ایک بزرگ عالم دین تھا حضرت مولانا صالح صاحب اس کو پیش کیا اس مولانا صاحب کو وہ مٹائی بہت پسند آئی اور اس نے اس مٹائی کو دم کیا اور اس کو دعا دی اس دعا کی بدولت یہ مشہور ہو چکی ہے یہ مٹائی اور ادھر کے 20-15 غالباً دکانیں ہیں اور سب کی مٹائی مشہور ہو چکی ہے لیکن پرانا دکان یہی ہے چچا اسرار الدین کا ہمارا ٹیرٹ مار کے چاند ستارہ رجٹ کی اور سویٹ یہ مٹائی بنتی ہے یہ ہم دودھ سے بناتے ہیں ادھر ہمارے ساتھ مشین ہے ہم اس مشین میں دودھ ڈالتے ہیں اس کے ساتھ گھی ڈالتے ہیں اور پھر اس میں میدہ ڈالتے ہیں اور اس مشین کے ذریعے ہم اسے امبیر بناتے ہیں پھر آپ دیکھیں تو اس سے ہم یہ بڑے بڑے پیڑے جو نہیں ہیں بناتے ہیں اور یہ سامنے جو دوست بیٹھا ہوا ہے وہ چاقو کے ذریعے اسے چھوٹے چھوٹے کاٹ لیتے ہیں پھر اسے گھی میں ڈالتے ہیں اس گھی میں تقریباً ایک گھنٹہ تک پکائی جاتی ہے پھر ٹھنڈی ہو کر 4-5 گھنٹے تک ٹھنڈی ہو جائے تو پھر ہم اسے شک کر دیتے ہیں چینی کے ذریعے سے مٹائی بناتے ہیں یہ تقریباً ہم دن میں یہ تو مختلف قسم کے ہوتے ہیں نا دن میں تقریباً 800 کلو بھی بناتے ہیں 600 کلو بھی بناتے ہیں 1000 تک بھی بنا لیتے ہیں اور ہمارے ساتھ دو قسم کی مٹائی ہوتی ہے ایک تو یہ عام مٹائی ہے دودھ والے ہے جس میں ہم یہ شمع لطیف بھی استعمال کرتے ہیں ایک دیسی والے کی ہوتا ہے جو ہم اڈر پہ تیار کر لیتے ہیں اسے تو لوگ کہتے ہیں نا کیلے والے مٹائی یعنی کیلے مٹائی ہے یہ پنگر والی دیسی اس کے اوپر ہم یہ تل ڈالتے ہیں اور یہ بھی زبردست مٹائی ہے یہ بھی دودھ میں ہم بنا لیتے ہیں یہ پورا پاکستان میں سپلائی بھی ہوتے ہیں اور باہر ممالک میں بھی لوگ لے جاتے ہیں اپنے پیاروں کے لیے جیتا جگبر نوم نے 400 سٹیشن سره متعلق ته یو دي زما په ګډه کردار د ادمه مرګری دي دي تزال ته کمبیر تلین برابر کوم بو تا واچوم غړی و تا واچوم د دې خپل مسالې دی غو تا واچوم چې کله دې کمبیر تیار شي بیا پس دا غینه دل ته راځو غړو کې پخوم او د دې پخلی خپل طریقه را چې دا غړی ډیر زیات سری وین او مې بیا مټی ټیک نه راځي چې دا غړی ډیر زیات یخ یمې مټی ټیک نه راځي دا دې خپل طریقه راغه طریقې کار کې دا بیا پخو مجي نو ردې خو دا مسالیم خو دغه دې خپل ارمونیا مساله راغه پکې چو شولډر پکې چو او دې کې زیات کردار دا پیورې او دې سره دا موږ په دې غړو کې ډېر صحیح طریقې سره پخو سره کوې دې سره دې ځای کا ډېر برابرې د دې مین وجه دا دې سره دا غړو دا مقدار نه دا په دې برابر دی دې سره چې سونو په پیری د کنه برابر دې سره موږ غړي مچو جی نو دې سره دا مټي پستوي دا کلکیږي نه دا مټی خو جی من په هغه نو په دې باندې شپه تیر شي د دې نه دا غوړیو زی دا یخ شي دا غینه بعد دا بیا من چینی کو شربت ولا ورکو جو دا غینه پس دا تیار شي دا بیا من لاندې دکان ته کوځو کو هغه بیا گاک تا ورکي دا خرص ته بیا برابر کی تیار شي
زمانوم جی سراج محمد دی وزره 400 سی دن پم د دې طریقې کار دی جی چې دا اول مونږ دلته په ډبو کې پېک او بیا چې نو دا مخامخ کیدو بیا میلمانه راځي او دا مټی ځان سره وړي زمونږ د دکان نه خوځي دا مټی زمونږ په ملک کې ته مرګره تا چکدارې تا سواد تا ثوابې تا د علاقو ته ځي او بار ملکونو تم ځینو په بار ملکونو کې دا یو کې ته ډېره ځي سعودیه ته ځي او دوبی ته ډېره ځي جی زمونږ دا مټی خوځي خالصه مټی ده دې کې څه کیمیکل نشته دا ساده مټی ده نو که دا یوه میاشتې پورې هم پرته وي نو دا نه کلکیږي او نه دې کې څه مسله راځي د دې ایکسپایري ډیټ یو میاشت دی دا میاشت پورې خپل دغه ساتي یاره تقریبا جی مخکې خو مټی به ډېره خرڅېده ځکه چې حالات ټیک اوس حالات لږ خراب دي ګراني ده نو مټی خرڅېدل چې دي نو دا لږ کم شوي دي خو بیا هم اندازتن تقریبا درې څلور منه مټۍ چې ده نو په تېره میاشت کې بار ملکونو ته زمونږ نه تللی مخکې حجي ارزاني وه نو دا ارزانه وه اوس تقریبا 270-280 روپۍ کیلو ریټ دی مخکې 230-240 کې خرڅېده زمونږ حجي آنلاین سیسټم نشته خو زمونږ داسې دوستان راځي چې هغوی دا مټۍ وړي او هغوی بیا آنلاین سیسټم جاري ساتي په هغې باندې دا کار کوي زما خو دا پیغام دی جی د وروڼو بایګانو ته چې خامخا رزړو ته راشي نو چې د چاچا اسرار الدین صحیح مټۍ یوسي دلته خو دکانونه ډېر دي خو صحیح مټۍ هغوی ته نه ملاویږي زمونږ ملګرو ته دا پته نه لګي چې دې کې صحیح مټۍ چا سره ملاویږي او حکومت له هم دا پکار دي چې مونږ سره تعاون وکړي دا سوداګان راته لږ ارزان کړي نو ملګرو ته به هم پیدا ورسي هغوی به هم دا مټۍ په ارزان قیمت کې بیې وړي زمونږ د مټۍ جی دوه خاصیت دي زمونږ دا مټۍ چې دا یو خو دا سپکه ده په دې چې نیم کم دي او دویم زمونږ د دکان دا دغه دي چې د ساده مټۍ پکې ملاویږي دې کې مکس نشته د دې ډیکوریشن نشته دا ساده دکان دی پلو بوج نه چې دې باندې خواګم کم دي دې کې غوړیم کم دي او دا خالصه ده په دې کې کیمیکل هم نشته نو دا چې څومره خورئ نو تاسو له پلو بوج نه شي او نه څه نقصان جوړئ